بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو زده کوونکو، یو ځل بیا ښه راغلاست د انګلیش فري انلاین کورس په پښتو کې 14مې ورځې درس ته ښه راغلاست. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده، موږ د دې څخه مخکې 14 کلاسونه اخیستي دي او په هغې کې موږ هم ډېرې زیاتې او خوندورې جملې زده کړي دي. نو که چېرته تاسو هغه کلاسونه نه وي اخیستي او په هغې کې مو زموږ سره ګډون نه وي کړی، نو لومړی لاړ شئ هغه کلاسونه وګورئ تر څو دا کلاس درته ښه خوندور او مزېدار شي. او په دې کلاس کې چې موږ کومې جملې زده کوو، په دې باندې مو هم سر خلاص شي. او دا د سپیشل کنورسیشن کلاس 14 نمبر کلاس دی. په دې کلاس کې به هم موږ یو څه اهم یو ضروري جملې زده کوو. هغه جملې به زده کوو کوم چې موږ په ډیلی لایف کې، یعنی کومې جملې چې موږ روزانه په خپل ژوند کې استعمالوو. نو سنټنس نمبر 1 زموږ سره په 14مې ورځې درس کې دا ده: Did you take your medicine؟ او د دې په پښتو کې هدف او مقصد داسې دی چې آیا تا خپله دوا وخوړه؟ مثلا یو کس مریض دی او تاسو د هغه څخه پوښتنه کوئ Did you take your medicine؟ آیا تا خپله دوا وخوړه؟ نو دلته ټیک معنا خوړل، رایټ؟ ټیک معنا اخیستلو ته هم وایي، خو دلته د ټیک معنا خوړل. Did you take your medicine؟ او medicine تاسو ته پته ده چې دوا ته وایي. او دلته تاسو ورته وګورئ medicine وایي دوا ته، MADICINE medicine. نو هر کله چې تاسو د یو مریض څخه داسې پوښتنه کوئ، مثلا تاسو یو ورور دی هغه مریض دی، تاسو هغه ته وایئ چې Did you take your medicine؟ آیا تا خپله دوا وخوړه؟ نو په دې شکل داسې کولی شئ چې په انګلیسي کې د هغه څخه پوښتنه وکړئ. نو د انګلیسي ژبه ډېره اسانه ده که چېرته تاسې تمرین پرې وکړئ او که چېرته تاسې هغه جملې زده کړئ کومې چې تاسې په ډیلی لایف کې هغې ته اړتیا لرئ چې استعمال یې کړئ، لکه څنګه چې دا جملې دي. او د دې ځواب داسې دی لکه موږ چې تېر ځل زده کړل چې تاسې له یو چا څخه پوښتنه کوئ چې Did you take your medicine؟ آیا ستا خپله دوا وخوړه؟ نو هغه تا ته په ځواب کې داسې وایي. یا مثلا له تا څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې Did you take your medicine؟ او ته په ځواب کې ورته وایي چې Yes I took it this morning. Yes I took it this morning. او د دې په پښتو کې هدف او مقصد هو نن سهار مې وخوړه. مثلا له تا څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې Did you take your medicine؟ ته ورته وایي چې Yes I took it this morning. هو نن سهار مې وخوړله. او په دې کې ټیک معنا نیول، اخیستل، خوړلو ته هم وایي. لکه تاسې درته وګورئ ټوک د ټیک دوهم حالت دی کوم چې موږ په پاست ټینس کې استعمالوو چې Yes I took، هو ما وخوړه. It took this morning، نن سهار مې وخوړله. سمه ده؟ نو ټوک د ټیک دوهم حالت دی. ټیک معنا نیولو ته هم وایي، اخیستلو ته هم وایي او خوړلو ته هم وایي. ورپسې سنټنس زموږ سره Did you meet the new neighbor؟ Did you meet the new neighbor؟ او د دې په پښتو کې هدف او مقصد آیا د نوي ګاونډي سره دې ولیده؟ مثلا یو ګاونډي دی هغه د بل ځای څخه راغلی دی او له تا څخه څوک یو پوښتنه کوي چې Did you meet the new neighbor؟ آیا د نوي ګاونډي سره دې ولیده؟ نیبر وایي ګاونډي ته. ګاونډي ته په انګلیسي کې نیبر وایي. سمه ده؟ ورپسې د دې ځواب موږ داسې وایو چې Yes she seems very nice. Yes she seems very nice. هو هغه راته ډېره ښه معلومیږي. Right؟ Yes she seems very nice. هغه راته ډېره ښه معلومیږي. سیم معنا ښکاره کېدل یا معلومېدل. مثلا یو کس د ظاهري اړخه سره که معلومیږي، ښکاره کېدلو ته وایو سیم یا معلومېدل. رایټ؟ ورپسې سنټنس زموږ سره Did you hear about the party؟ Did you hear about the party؟ آیا له میلمستیا خبر شوی؟ پارټي وایي میلمستیا ته. رایټ؟ Yes I'm planning to go. Yes I'm planning to go. هو پلان لرم چې ورشم. د یو چا پارټي ده، تاسو ته یو څوک وایي چې Did you hear about the party؟ لکه په دې سنټنس کې چې مو زده کړل Did you hear about the party؟ ته ورته وایي چې Yes I'm planning to go. هو پلان لرم چې ورشم. Plan mean یو قصد لرل. رایټ؟ Why are you taking English classes؟ Why are you taking English classes؟ ولی انګلیسي کلاسونه اخلي؟ ټیک معنا اخیستل، لکه مخکې چې موږ زده کړل. هلته ټیک معنا خوړل، دلته ټیک معنا اخیستل. Why are you taking English classes؟ ولی انګلیسي کلاسونه اخلي؟ په ځواب کې ته ورته وایي چې I want to improve my skills. I want to improve my skills. غواړم انګلیسي مې اصلاح کړم یا ښه کړم. I want to improve my skills. غواړم انګلیسي مې اصلاح کړم او یا یې ښه کړم. سمه ده؟ improve mean ښه کول. How is it going so far؟ How is it going so far؟ تر اوسه څنګه روانه ده؟ یعنی ته چې د انګلیسي کلاسونه اخلي او غواړې چې د انګلیسي هغه کوم سکلز چې دي هغه زده کړې، نو ته د هغه څخه پوښتنه کوې چې تر اوسه څنګه روان دي؟ ښه روان دي؟ بد روان دي؟ How is it going so far؟ تر اوسه څنګه روان دي؟ ګو معنا روانېدل یا تلل. How is it going so far؟ لکه په دې سنټنس کې چې مو زده کړل چې تر اوسه څنګه روان دي. ورپسې سنټنس زموږ سره It's challenging but I'm learning a lot. It's challenging but I'm learning a lot. او د دې په پښتو کې هدف او مقصد چې It's challenging but I'm learning a lot، ننګونکي دي خو ډېر څه ترې زده کوم. Right؟ It's challenging but I'm learning a lot. ننګونکي دي خو ډېر څه ترې زده کوم. Challenging وایي ننګونکي ته. Right؟ It's challenging but I'm learning a lot. ننګونکي دي خو ډېر څه ترې زده کوم. ورپسې سنټنس زموږ سره په 14 نمبر کلاس کې ګرانو زده کوونکو هغه سنټنس دی چې موږ یې په روزمره ژوند کې ډېر زیات استعمالوو. او که چېرته تاسې دغه سنټنس زده کړئ نو
تاسې به اتومیټیک وشئ کولی چې په انګلیسي باندې جملې جوړې کړئ. ګورئ موږ بیا زده کړي دي او موږ بیا په خپلو درسونو کې ویلي دي چې که چېرته تاسو یو سټرکچر زده کوئ یا مثلا ګریمر زده کوئ نو د خبرو پر مهال به تاسو په دې فکر کوئ چې اوس کوم ټینس استعمال کړئ، د کوم سټرکچر استفاده وکړئ، په کوم ځای کې سبجیکټ ولګوئ، په کوم ځای کې ناون ولګوئ. نو په دې شکل تاسو د انګلیش سپیکینګ سکلز سلو کېدلی شي. خو که چېرته تاسې روانې جملې زده کړئ نو ستاسې د خبرو پر مهال اتومیټیک ستاسې مغز ته هماغه سنټنسز راځي کومې چې تاسې په سپیشل کنورسیشن کلاس کې زده کړي وي. نو دغه کلاسونه ډېره هم ضروري دي. دغه جملې ځان سره نوټ کړئ یا دغه ویډیو دوه یا یو ځل وګورئ، ډاونلوډ یې کړئ، په خپل موبایل کې یې نصب کړئ او دغه ویډیو بیا وګورئ تر څو دغه سنټنسز ستاسې په مغز کې ونښلي او په راتلونکي کې چې کله د چا سره انګلیش سپیکینګ کوئ چې ستاسې مغز ته اتومیټیک دغه سنټنسز راځي. نو ورپسې سنټنس زموږ سره Are you practicing every day? Are you practicing every day? آیا هر ورځ تمرین کوي؟ Are you practicing every day? آیا هر ورځ تمرین کوي؟ مثلا یو کس د انګلیسي ژبه زده کوي او تاسو د هغه څخه پوښتنه کوئ چې Are you practicing every day? آیا هر ورځ تمرین کوي؟ Practice mean تمرین. لکه مثلا په خبرو باندې څوک تمرین کوي هر ورځ د انګلیش سپیکینګ کوي، یا مثلا فیزیکل تمرین څوک کوي، ورزش کوي، نو هغه څخه هم تاسې دغه پوښتنه کولی شئ چې Are you practicing every day? آیا هر ورځ تمرین کوي؟ او د دې ځواب Yes, I try to speak and write daily. Yes, I try to speak and write daily. د دې په پښتو کې هدف او مقصد Yes mean هو I try to speak and write daily. هڅه کوم چې هر ورځ پرې خبرې او لیکل وکړم. نو try mean هڅه ته په انګلیسي کې try وایي. مثلا ته بل یو څه وایي چې I try to earn money. I try to improve my skills. Right? په دې کې ته ډېرې جملې جوړولی شي. Yes, I try to speak and write daily. Try mean هڅه کول. ورپسې سنټنس زموږ سره Do you watch English shows? Do you watch English shows? د دې په پښتو کې هدف او مقصد آیا ته انګلیسي شوګانې ګورې؟ Do you watch English shows? آیا ته د انګلیسي شوګانې ګورې؟ مثلا شوګانې لکه د موټر شوګانې، د کلاتس شوګانې چې کومې دي، ډېر شوګانې راځي. نو کله چې هم تاسو په انګلیسي کې غواړئ چې له یو چا څخه داسې پوښتنه وکړئ چې آیا ته د انګلیسي شوګانې ګورې، نو په اسانه د هغه څخه دغه پوښتنه کولی شئ چې Do you watch English shows? شو لږه زده چې موږ کړل ښودنه یا شوګانې چې کومې دي. رایټ دې ځواب په انګلیسي کې داسې دی Yes, they can help with listening skills. Yes, they can help with listening skills. او د دې په پښتو کې هدف او مقصد هو د اورېدو په مهارت کې را سره مرسته کوي. Yes, they can help with listening skills. هو د اورېدو په مهارت کې را سره مرسته کوي. help وایي مرستې ته، لکه څنګه چې موږ پاس زده کړل چې Yes, they can help with listening skills. هو د اورېدو په مهارت کې را سره مرسته کوي. ورپسې سنټنس زموږ سره You look awesome. او د دې په پښتو کې هدف او مقصد ته ډېر ښایسته ښکاري. یو ځوان دی ښه لباس یې اچولی دی، نو تاسې هغه ته په انګلیسي کې وایي چې You look awesome. ته ډېر ښایسته ښکاري. Right, awesome mean ښایسته. مثلا یو کس ښایسته وي، یو ځای ښایسته وي، یو کمپیوټر ښایسته وي، یو موبایل ښایسته وي، نو هغې ته په انګلیسي کې awesome وایي. Awesome. Right, صحیح تلفظ یې باید تاسې زده کړئ. Awesome. Right. ورپسې سنټنس Thanks for the compliment. Thanks for the compliment. او د دې په پښتو کې هدف او مقصد له ستاینې مو مننه. یو کس ته یې تاسې ستایئ او هغه ته تاسې وایئ چې Thanks for the compliment. د له ستاینې مو مننه. Compliment mean بشپړتیا ته هم وایي او ستاینې ته هم وایي. Compliment. Right? You did a great job. You did a great job. تا ډېر ښه کار وکړ. You did a great job. تا ډېر ښه کار وکړ. یو کس ته د ثواب کار کوي، هغه ته تاسو وایئ چې You did a great job. تا ډېر ښه کار وکړ. Right? job لکه څنګه چې تاسو ته پته ده وظیفې یا کار ته په انګلیسي کې job وایي. Right? You did a great job. Thanks for acknowledging my efforts. Thanks for acknowledging my efforts. او د دې په پښتو کې هدف او مقصد مننه د هڅو له قدرداني څخه مو. Thanks for acknowledging my efforts. مننه زما د هڅو له قدرداني څخه مو. Efforts mean هڅو ته وایي. مثلا تاسو د یو هدف دپاره سختې هڅې کړې وي، زیار مو ویستلی وي او یو کس ته یې هغه تاسې تشویقوي، نو تاسې هغه ته وایئ چې Thanks for acknowledging my efforts. مننه د هڅو له قدرداني څخه مو. رایټ. ورپسې سنټنس زموږ سره Congratulations. Congratulations. مبارک شه. د اختر مبارکي یو چاته تاسې ورکوئ، د واده مبارکي ورکوئ، د زوی مبارکي ورته ورکوئ، نو مبارک شه دا په انګلیسي کې موږ داسې ویلی شو چې Congratulations. Congratulations. Right? Thank for the kind words. د دې په پښتو کې هدف او مقصد او ترجمه داسې ده مننه له مهربانه کلمو څخه مو. Thank for the kind words. Thank for the kind word. مننه له مهربانه کلمو څخه مو. Right? Kind mean مهربانه. My kid died. زما پیشو مړه شوه. My kid died. زما پیشو مړه شوه. مړه کېدلو ته په انګلیسي کې died وایي. Oh, sorry to hear that. Oh, sorry to hear that.
مثلا یو کس تاسو ته وایي چې my kid died زما پیشو مړه شوه او په ځواب کې تاسو ورته وایي چې oh sorry to hear that او په اورېدو یې خواشینی شوم رایټ تا ماته ووایي چې زما پیشو مړه شوه زه تا ته په ځواب کې وایم چې oh sorry to hear that او په اورېدو یې خواشینی شوم رایټ نو hear mean اورېدل لکه موږ چې پاس په جمله کې زده کړل چې oh sorry to hear that I'm sorry زه بخښنه غواړم I'm sorry mean زه بخښنه غواړم بخښنې غوښتل په انګلیسي کې موږ داسې کولی شو چې I'm sorry right I'm sorry mean بخښنه it's okay never mind د دې په پښتو کې هدف او مقصد پروا نه کوي زه نه خفه کېږم it's okay never mind پروا نه کوي زه نه خفه کېږم never mind mean نه خفه کېدل یو کس ته وایي چې زه نه خفه کېږم نو که چېرته هغه غواړي چې په انګلیسي کې داسې وایي چې زه نه خفه کېږم نو هغه بیا ویلی شي چې never mind ګورئ موږ هر یو سنټینس د یو مثال سره وړاندې کوو تر څو چې تاسو د راتلونکي کې یو ځای سره مخامخ کېږئ چې هلته د دې سنټینسز او د دې ورډ ضرورت وي چې باید تاسو استعمال کړئ نو که چېرته تاسو دا د اګزامپل او د مثال سره زده کړئ نو تاسو دا په اسانۍ سره بیرته رایادېدلی شي او تاسو د هغې څخه په خبرو کې استفاده کولی شئ سمه ده نو never mind mean نه خفه کېږم all the best mean کامیابي مو غواړم الله مو مل شه مثلا لکه په موټر چې تاسو لیدلی وي د موټر په شاته ریښه باندې یو کس لیکي چې all the best کامیابي مو غواړم یا الله مو مل شه right all the best mean تر ټولو غوره که چېرته یو څیز وسي نو هغې ته په انګلیسي کې best وایي best right thanks for the encouragement له تشویق څخه مو مننه right encouragement تشویق thank you so much ډېره مننه thank you so much mean ډېره مننه یو کس دی تاسو دپاره یو کار وکړ او تاسو د هغه څخه مننه کوئ چې thank you so much ډېره زیاته مننه You're welcome ښه راغلاست یا هر کله راشئ په انګلیسي کې ښه راغلاست او ویلکم وایي right Are you on social media آیا ته ټولنیزه میډیا کاروې Are you on social media آیا ته ټولنیزه میډیا کاروې right social media mean ټولنیزه میډیا یا رسنۍ right social media او د دې په انګلیسي کې ځواب داسې دی چې yes I am mean هو کاروم یې بیا پوښتنه کوي چې which platforms do you use کومه برنامه کاروي یعنی کوم اپلیکیشن کاروي یوټیوب فیسبوک ټیک ټاک څه شی یوز مین کارول یا استعمالول یوټیوب ان ټیک ټاک یوټیوب او ټیک ټاک کاروم یوټیوب ان ټیک ټاک تاسو ته پته ده چې یوټیوب او ټیک ټاک ته وایي سمه ده do you post often آیا ته اکثره پوسټونه کوي آیا ته اکثره پوسټونه کوي post mean post کول yes I do mean هو کوم ګرانو زده کوونکو دا و زموږ سره د سپیشل کنورسیشن 14 نمبر کلاس دا هغه سنټینس او جملې وي کومې چې موږ ډېرې زیاتې استعمالوو او د کومو جملو سره چې موږ ډېر زیات په ورځني ژوند کې مخ کیږو نو دغه سنټینسز د ځان سره زده کړئ او هڅه کوئ چې د انګلیش کنورسیشن کلاسز کې بیا ګډون وکړئ تر څو په لنډ وخت کې او په لږ زیار سره وشئ کولی چې د انګلیش سپیکینګ وکړئ سمه ده نو تر راتلونکي ویډیو تر راتلونکي درس مو په الله سپارم که چېرته دغه ویډیو درته ښه تمامه شوې وي او تاسو ته یې ګټه رسولې وي نو لایک یې کړئ او د خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ نو see you soon تر راتلونکي ویډیو او تر درس مو په الله سپارم ښې چارې ګډ بای